بالخ ولسوالی د بالخ ولایت یو له هغو تاریخي ولسوالی څخه ده چې ګڼ شمیر تاریخي آبادات په کشتون لري چې سیلانیان ورته له شاوخوا ولسوالی او ان له ګاونډیو ولایتونو څخه سیلانیان راځي. دا چې د اختر ورځې دي سیلانیان دلته د پوره امنیت ډاډ احساسوي. د نورو کال په توپیر سره سږ کال ماشاءالله چې ګورې دوستان هم ځوانان هلکان ډېر راغلي دي او ماشاءالله ډېر یو ښایسته اختر مو ښایسته موسم ده. د پسرلي موسم هم ده او هواګانې هم ښایسته دي او سږ کال سیلانیان او میلمانه هم ډېر راغلي دي. موږ هم ډېر خوشحاله یو او ماشاءالله چې امنیت هم سرته سري امنیت تامین ده، نو هېڅ مشکل نشته ده. یعنی اتیا فیصده د تېر کلونو سږ کال خوشحاله، یعنی خلک ډېر دي ځکه چې امنیت شته ده. ټول ښه په د زړه د اخلاص راځي دلته تفریح دپاره، هېڅ د امنیت له نګار هېڅ مشکلات نشته. امنیت ټینګ باید تفریح ځایونو ته ښه امنیت ونیسي، خلک پرې د تفریحو ته راشي، ساتري ځایونه باید برابر کړي. دغه مو غوښتنه ده. چارباغ د بلخ یو له هغو میله ځایونو دی چې سږ کال د کمکي اختر په ورځو کې د زیات شمیر میلمنو او سیلانیانو کوربه ده. دلته په تفریح راغلي سیلانیان د خپلې خوښۍ شیبې داسې بیانوي. نن راغلی بلخ ولسوالۍ چارباغ ته، نو بلا سیلانیان راغلي دي له هرې خوا نه، د ولایت له هر هر ګوټ نه، بلکې له بیرون نه. څوک والیبال کوي، څوک کرکټ کوي، څوک فوټبال کوي او داسې نورې لوبې. فقط موږ ډېر خوشحاله یاستو چې امنیت هم ماشاءالله ډېر ښه تامین ده. خوښ یاستو، خدای دې وکړي چې نور هم امنیت همداسې ټینګ سي. شکر الحمدلله، بیخي او جامن فضا، بیخي او امنیت، بیخي او ښه خوشحاله اختر ده. نسبت له نورو کلو چې داسته کړی اختر بیروبار امنیت ټول څه منظم دی، بیخي صحیح دی. ټول خلک خوشحاله وروره، بیخي د امن فضا کې خپل اختر خپل د خوشحالۍ میلې تېروي د اختر. بلخ ولسوالۍ چې لسګونه میله ځایونه او ګڼ شمیر تاریخي آبادات لري، د خوښۍ په ورځو کې ورته د سیلانیانو پام اوړي او تفریح لپاره ورته له شاوخوا ولسوالیو آن له ګاونډي ولایتونو سیلانیان راځي. امنیتي مسؤولین ټولو سیلانیانو ته دا پوره امنیت ډاډ ورکوي. منګا ټولو ته اطمینان او ډاډ ورکو چې هغه کسان چې د لرو ځایو څخه راځي د سیل لپاره پوره امنیت تأمین ده. د دوی په وړاندې به هیڅ ستونزه نه وي. الحمدلله د دې اختر په شپو ورځو کې زموږ امنیتي ځواکونو شدید امنیتي تدابیر نیولي دي، نو هر څوک کولی سي چې په آزاد توګه د بلخ ولسوالۍ ته راسي او هیڅ کومه ستونزه د دوی لپاره نه وي انشاءالله. دا په داسې حال کې ده چې نورو کلونو ته په کتو سږ کال اختر په ټول هیواد کې په ځانګړي ډول بلخ کې په خورا ګڼه ګوڼه، خوښۍ او خوشحالۍ لمانځل کیږي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ ولسوالۍ.